درود شریف ہوئے. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. عزیزانو دا آیات کریمہ دا محمد رسول اللہ پہ تصدیق اور دا رسول اللہ پہ تائید کے نازل شوے. رسول اللہ علیہ السلام بی بی عائشہ صدیقی رضی اللہ تعالی عنہا تا پہ دولسم کال دا نبوت او اویشتما روز دو بزرگ میاشتے وا د پیر شپا وا. عزیزانو دی د پیر شپے او د پیر روز تا اللہ یو شرف ورکڑ دی. اللہ دے پا اغی شرافت کے استاسو زمونگا مکمل او اکمل حصا او فرمائی. محمد رسول اللہ دنیا تا دے پیر پر روز راغلے. بعض خلق دے پیر روز تا دے گل روز ہوئی. رسول اللہ علیہ السلام تا نبوت دے گل پر روز باندے ملو شوے. اور رسول اللہ علیہ الصلات والسلام آقا نامدار فخر الانبیاء دو پیر پشپا باندے ورتا ڈمبے وحیم نازل شویرا. او دو پیر پا رضو دو پیر پشپا باندے ورتا نجاتم ملو شویرا. او دو پیر پا رضو دو پیر پشپا باندے کعبم فتح شویرا. او دو پیر پا رضو دو پیر پشپا باندے رسول اللہ وفات شویم دیو. دو پیر پشپا باندے رسول اللہ معراج مبارک تم تلے. پدے با ماشاءاللہ پوئے بی بی خدیجۃ الکبریٰ دا وفات درد جناب رسول اللہ تا حاصل شیو. دا بی طالب درد رسول اللہ تا حاصل شیو. رسول اللہ دا مکی پا کسو کے ڈیر لگے دلے خوک شیو زخمی شیو. دا طائب پا کسو کے رسول اللہ علیہ السلام نبی نے بہے دلے. دا دوارو جانو سردار بانی کفار مکہ لری اچولیو گنگے او ڈیرانو نو سوٹے پہ غرزو لے. دا دوارو جہانو سردار تا اللہ تسلی ور کئی او رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سر اللہ پلمین کئی او داور لسڑکے یو ڈاٹ گرن آچے. اللہ دستا سو زمونگا ڈاٹ گرنم کو فرمائے. رسول مقبول دا خدیجہ بی بی دا وفات نرستو درمند دے. دا بی طالب دا وفات نرستو درمند دے. او تمام درد و زخمت نا رسول اللہ پر زربان دے دے. نن بی بی آئے شیطا فرمائی چھے ززم دا امہانی کرا. چا کر ازم؟ امہانی کرا. دا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام ترور کے دا فرمائی چخپلا ترور تسلی راکی او زمد کعبے طواف حکم و دورکات منگو. بی بی عائشہ فرمائی چھ رسول اللہ علیہ السلام روان چھو زور پسی رستو رستو گورم چھ دمکی کافران اسنا محمد رسول اللہ تا تکلیف ہونا رسل. نیغ راغی دا دوارو جہانو سردار اقائے نامدار دا خانہ کعبے دا خانہ کعبہ کی لبیک و طواف کو فرمائے او درکات منزیو کو دا منظر بعدی بدن بانی درنوال راغی. غائب نا آواز کی گی چستا دا بدن سپکوال با علا راشی چت خانہ کعبے پدی ختیم کی لگ عبادت نورم کو فرمائے او بیوم دل تصادر واغن دے و خطیب کی آرام کو فرمائے.
مازیګر دې ګټان ګټان اوریز راغلی. الله فرمای باران اوروي د تمام اسمانونو فرشته بل لاندې کوزیږي چې ګرد او غبار ختم شي. نری نری باران اوریدل. علماء لیکلی دي چې پکې اتر هم جنتی راوریدل چې ملک تمام خوشبوی شي ځکه د جنت فرشته ځمکه ته را روانې. دا عرش او دا فرش تعلق جوړیږي. دا عرش او دا فرش محبت جوړیږي. دا عرش او دا فرش الفت جوړیږي. رسول الله فرشیو سشو او رب لا یزال عرشی دی رحمت للعالمین فرشی دی رب العالمین عرشی دی. نن با عرش او فرش یو ځای بارانو نرے نرے ہوا چلی گی. محمد رسول اللہ صادر واغس خطیم کی عہد دکھو. رسول اللہ علیہ السلام و استرگ میں پٹی دے ادھر میں بیدار دے زکا انبیاء اگا خوب نکی چپکم خوب کے ظلم ادشی نا انبیاء استرگ پٹی وی خوب ظلم بیدار خبرو مانے خوب پوئی گئی. رب لا یزال گوری لان دے دے جبریل امین تا اللہ واس کئی جبریل زان سر میکائیل او اسرافیل عزرائیل ام زان سر ملگرے کا جبریل امین لان کئی یا عزرائیل میکائیل اسرافیل راشا. نم دا اللہ دربار تسلور وارا پرشتے بازری گو پرشتے رائے دا اللہ دربار کی سر ٹیٹ کے لبائک یا اللہ مو حاضریو. اللہ ورتوے اریوے فرشتے کمے کائل دنو او یا زر فرشتے دی جلوس زان سروا اخلا سومرا بیدار لکھے نے اسرافیل علیہ السلام او یا زر فرشتے زان سروا اخلا او دا سے عزرائیل تو قتل ویلتا ما پخپل زے کے ناستے خو او یا زر فرشتے زاننا چار چا پیرا قدرہ. جبرائیل امین عرض کئی یا اللہ دل بزان سرد اسرافیل و میکائیل مرگرتیا ولدان. اللہ ورطوئی نن محمد رسول اللہ زگورم چے پخانہ کعبہ کی ہدا پروت دے نن با عرش او دا فرش تعلق جوڑی گی نن با عرش او فرش محبت جوڑی گی. جبرائیل امین و میکائیل اسرافیل تا اوائے چما ٹول جہان ما تل کھڑے نبا سطور روانوی نبا رنور روانوی نبا سپگمے روانوی نبا ہوا روانوی نبا گرمی روانوی تمام کائنات نے پخپل مقام ادرو لے دے. تب وہ کائنات سنگا ادرے دے گڑے نبا خامق سل اوبا سا ہاں کائنات پٹول دے گی دا بیا یو بجا نا پدے یو بجا تے سل اوباسا او سبا یو بجا بیا دیوی بجے نبا بیا روان شی خبا. اللہ وی دے تمام کائنات سل میں اویستا صرف زباو دا محمد رسول اللہ خبری مطا پوری مولا تور کردے دے خونن میں آگا شیطانم اود کردے دے اسے نظباو دا حبیب مخیص بنگوان شی عربی. اللہ دے دو محبین و دو دوستان و منس کے اغیار نراوئے اوے تا تا یا وکڑی ما تا بولا غمازیان پلا مدہا تر سر کوی. شیطان خو غماز دیکھا بیاوئی دا چا پخل چی دو کنشی غمازان دیر دی گوارے تیر بد باسی. خبردار شیطان زمون مخیارا بھی توب کئی او دکڑے میرے. جبریل امین او یاو یاو ذرا پرشتے زان سر واخ لائیں او پا کم جنت کے چھ ما اتیا ذرا و یاو لگ براقو نہ تیار کری دی پا آغی براقو نو کے داسی او براقو گورا چھ محمد رسول اللہ لے قابل بھی یا اللہ سنگ براقو گورم
الله ورته فرمایل چې د ډیر لړوي چې محمد رسول الله خطو کې تکلیف نشي نه ډیر چې دوی چې رسول الله په د پاس کینه او بدرنګ او بدی ښکار وي داسې مراده. جبرائیل امین چې څو وخت راغی او یا زره فرشته ورسره دي د دواړو جهانو د سردار د پاره براق خوښی چې ار یو براق لرازی نو د کافورو د مشکو د عمبرو نه جوړ دی د ار یو وزرو د مشکو د عمبرو خوشبوی خیجی د جنت زین پہ باندې پروت دی و یو براق لراغلم چې دومره جړلی دی چې دریابې د اوښکو نه داسې روان دی او داسې روان دی اوچو مانده او کوته دی زرا لړ شوم اے براقتا جړلی ولی دی د جنت په دې دومره ښایسته او چمنونو کې ولې نه سرېږې دا ټول خوشحاله دی او د خدای بنده دا ته ولې ژړاږې. هغه براق ورته وایي چې په لمدو غوښو مې اور مبلوه مالګې پې مدوړوه د خدای بنده تپوس وکی چې دا ولې ژاړې ما ته د آدم علیه السلام د پیدایش نه پنځو زره کاله وړاندې یو خبر راغلی وو چې محمد رسول الله به د آدم علیه السلام زامنو کې پیدا کیږي هغه به دومره ښایسته وي چې هغه ته به اونم سجدې لګی جاءت لدعوته الاشجار ساجده تمشي اليه على ساق بلا قدمي جاءت لدعوته الاشجار ساجده تمشي اليه على ساق بلا قدمي اغه محمد رسول الله تب اونم سجده باندې راضي کانی با پی درود وی سلام وی کائنات پٹول داغ تابداری د زنگل زناور بم پاغ ایمان روڑی ماران بم ایمان روڑی لڑمان بم ایمان روڑی زمری بم پی ایمان روڑی تمام پرشتگان با داغ دلی دو ارمان کئی نو اللہ بے پیو براغ بانی زان لبر عرش لراخی جئی یو براغ پور پسی بیئی ورته وی جبرئیل زچ داغه دا خبر شو ما نو مې چې الله په ما د جنتونو خوراکم پزان حرام کو حرام دی را باندې په دې جاړو ما چې اسن اغه محبوب چرته بل غونده کې اسو براق باندې سور شو په ما سورلی اون کې نو دی وجه نه جاړو ما اوس اصل د رسول الله د سورله ارمان کې دینا معلوم ہے چې رسول اللہ علیہ السلام کے کمال شتا کنه بلغ العلا بکماله بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیه و آله بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیہ وآلہ. دا رسول اللہ کمال زیادت ہے جمال زیادت ہے. جبرائیل امین را گئے اغا استوی تو مجاڑ چتا دا رسول اللہ پا فراقت کے دومر جڑا کرے دا نم تاور لبے میکائیل ورطوی اللہ ویچ مزیدار برا اغزان سرکا ورطوی او میکائیل د دې اس د ډېرې مودې ارمان دی چا چې جړا د محمد رسول الله پسې پنځو زره کاله وړاندې دا دم نه کړی را چا چې پزان د جنت مزیدار مزیدار خوراکونه او ګیاګانې حرام کړی دي ار اصل چې راځي ورته ویا براک من عین اکل تا کوم ځای نه خوراک کړی ورته رعیتو فی الجنه ما به خوراک د جنت نه کو او چې دل راغی ورته لا اکلو ولا اشربو
نو خوراک بکوم او نو بسکا کوم تر اغه چې محمد رسول الله زما انتخاب ونیش. ورته میکائیل نو خو ډیر لوړ دی او نه ډیر چیتے نه ډیر اوږد دی او نه ډیر لنګ دی, دا زما د محمد رسول الله سره خایږي. دا هغې نوم میمونا او څه شو میمونا. د دواړو جانو سردار دپاره چې جبرائیل امین دا روان شو, الله تمام جنتونو ته اعلان کوي چې نن به ګوره هغه خایس راځي چې د هغې خایس مې اویا پردې غایبانه په مخ باندې چولې دي. دنیا کې زه د محمد رسول الله خایس لا چاته نه خیمه, داغه نه به یو فرد لر کوم. اے د جنتونو حرو غلمانو نن ځانو نه ډېر مزیدار کې او ښایسته کې, محمد رسول الله نه به یو پرده لر کوم او تاسو ټول به پی شرمېدلې ولاړې. د کچه یو قسم له ښایست الله دې هغه دیدار مونږ لم راکړي. حرو ځان جوړ کو جنتونه بازارونه محلونه نن په زیب و زینت او ډول و سنگار کې دي. الله جبرائیل امین ته آواز کوي چې اے جبرائیل امین محمد رسول الله له خوځې خو ته به نه بیدار ای زه به پاسو. یا الله زه ول نه پاسوم. الله ورته دا زما محبوب دی ما د پاره د تای په کوسو کې وهل خوړلې دي, کنزلی تیر کړی دی زما وحدانیت د پاره په خلکو گنگے چولې دی, زما د توحید نشر اشاعت د پاره په زخمونه جوړ دی خلکو په ډیرانو غرزو ور باندې سوټیو گنگی غرزولې دا. نو ما د پاره تکلیف تیر کړی دی محمد رسول الله نن اودره زبې پخپل باندې بیدارو ما. سبحان الله ثم سبحان الله. جبرائیل امین چستر کے محمد رسول اللہ باندے زو غڑو ما, نو باقی بھی استا کار دے. اللہ ورتما یلیق بشانی ہی بر نگوری در رسول مقبول خوالچ براق رو رسید او یا زر پرشتے دی خوا ولاری دی او یا زر دا سے او یا زر دا سے او یا زر شاتا ولاری دی. رسول مقبول چدا سے اکتل یو طرفتم فرشتی دیو دا سے لاس پا نام باندی سرونے ٹیٹتی او درود و سلام وی سوئی درود و سلام وی ولی با درود و سلام دکھے چھا اللہ پہ خودی وی درود. رسول مقبول چی خیڑڑی تو قتل او یا ذر پرشتی لگیا دی صلو علیہ و آلیہ وای صلو علیہ و آلیہ خیڑڑ دا آواز دے صلو علیہ و آلیہ گسڑڑ دا آواز دے صلو علیہ و آلیہ مخن آواز دے صلو علیہ و آلیہ شان آواز دے صلو علیہ و آلیہ رب کریم دا عرش نا آواز دے صلو علیہ و آلیہ دا فرش نہ آواز دے صلو علیہ و آلہ. تمام کائنات پر رسول اللہ باندے شاباش و درود سلام ہوئے. چا رسول مقبول سترگ اغڑولوی قتل آسمان ننیو مزیدار غندے جوڑ شوے وزے بوزے نڈول سنگار کرے. عرب رحیم جبریل امین توی چزڑ خوئے بیدار و سترگ اغڑولے. جبرائیل امین اس بم حبیب دسا در نمخ چکلاوی تب سنگا خدمت کے. جبرائیل امین دا او یو ملو مقدار نہ رستو پا مزغن دا گوڑا دا سی پزمک باندے کی خودا اور رسول اللہ علیہ السلام دیکھ پوتے جبر و غزولا. اللہ ور تگوری جبرائیل امین دا محمد رسول اللہ دخ پی تلیل جبر اولا او پا مزم ازائے پا دے جب باندے دا سے جبریل امین دا سکے
اے اللہ دا استا محبوب کبریا دے، دا محمد مصطفیٰ دے، دا امام الانبیاء دے، امام الاتقیاء دے، امام الاولیاء دے، امام الاہدیاء دے، محمد رسول اللہ دے، یا اللہ چتا غتاج کم تا چد جنت نوڑان دے تا پنزو زرکا لڑوان دے پخ پلاز جوڑ کرے ہو، آغا تاج سوک پسر باندیگ دی نو آغا دا تاج دار مالک سران دا سب کول پکار دے لکا سنگا چزو کوما. اللہ ورطی دا تسکے ویل زمان جب بدا محمد رسول اللہ پتلی خو لگی گی نو تکلیف ملونی شو بیدار بشی. رسول مقبول چتلی دخ پہ پوری جبو لگی دا خبر بانے ہو پوئی گئی کہ زب بیماری میں دعا کوئے چھ خدا سے حت رکھ سخت ٹرمپیچر تبا میں نا بے اہم دا محمد رسول اللہ مینہ نا دا رسول اللہ دا اللہ محبت تنن، دا رسول اللہ دا اللہ الفت تنن، دا رسول اللہ دا اللہ موافقت تنن، دا رسول اللہ دا اللہ منس کے یو لک سلیری ذرا خبر کی گی سم رکھی گی یو پا دویم رکوایت سرا او یا لک خبر کی گی پا دریم رکوایت سرا نوی لک خبر بنن کی گی او دا بٹ تمام ستاو زما پسر اللہ کانفرنس کئی چی اللہ زدی دا فرشنا عرش لناوستم دا فرشنا بزو چی دا دمر مزل ما اکرل او راتلم را روانے دم نو دا عرشنا بسو ڈالے ورم خدایا غا ڈالے بسی اللہ ورطا یو لک خوش آلے مخ کے کڑے اللہ یو منن پکار صرف پکار میں دادی چی زمام امت سرا غریب امت سرا غریب امت سرا حقیر امت سرا دے کمزوری امت سرا اللہ تبا احسان کہے دا یو خبر آوا چھے دا اللہ ستا مخلوق تے زما امتی دے زیس نگوانما خو صرف غوانم دا چھے زما امت سرا احسانو کا دا نویل کا خبری صرف ستا زما دا پار کری نو اللہ دے دے وینال توفیق راکی دا دوارو جانو سردار ورطوی جبریل دا سکیں ورطوی محمد رسول اللہ لگوندش خیال خوگس و برہو گوران چھے دا دوارو جانو سردار اکتل نو تمام فرشتو سرد نور شم پلاز کی دی لاس پا نامو پا سلام والاری دی یا رسول اللہ اللہ راستولیو چنن با محمد رسول اللہ ستاسو پا جلوس کے ترما رازی ددوارو جانو سردار چی سو اخستر گیو غری دیں جبریل امین ورت ویدہ دا جنت تاج را غلی دیں چونکہ دا جنت پا مزل روانے دا جنت پا سیلو پا تفری روانے نو محمد رسول اللہ دا جنت تاج بنن پا سرگ دیں آغا تاج چی دا لولاد تاج ورت وید وطوی جبریل امین دادا پتباخ کے در سرس دی وی قربان دامے دا جنت اوبروڑی دی دادا کوسر اوب دی دا اوب دیر مزیدار و خیست اوب دی دادا جنت اگا اوب دی چی دا اوب سوکس کی نو دا قیامت تروازی پوری بداغ تندنوی داغ اوب دی وطوی جبریل امین پا دی رومالونو کسی دوی قربان دا او یا زر رومالون دی داغی پا منس کے یو بہترین دا جنت جوڑا و لباس اللہ راستو لیلی چی حبیب تر مارازی نو دا جوڑا ورواغن دوا او یو زر رومالونو کے دا دوارو جانو سردار تا چی دوارا روان نشو ورتوی جبریل امین زبا اول غسل کوما سبا کوما غسل بکم زکا چی محبوب دا محبوب سر یوزیخ ملاقاتی نو اغزان دا سکی چی مانا سوڑ وگم نزی زمان لباس مزیداری دا دے وجی چی دا اختر من لخلق رازی نو اللہ وی چی دل تا مال رازی نو ما تا پاک جامعی واغن دا جمع من لرازی اللہ لرازی دا اللہ ملاقات لرازی اللہ تعالی رازی نو اتر امور سر او لگوا چی تم خوشبودار ہے زکر دو خوشبودار اللہ سر ملاوے گی اللہ دے توفیق تاسو منتدہ پاکے رہے
دوارو جانو سردار علم بل یوزل جبرائیل امین تا آواز کئی چی جبرائیل امین دوبو در نگواری چرتا پال تونشی دا دوارو جانو سردار تا جبرائیل امین وی قربان او پا میں واغستو دا جنت پا لوخو کے میں سنبال کریں بیا دا دوارو جانو سردار غسل کئی چی دویم دل اوبوں وی جبرائیل امین دا دو دویم دل غسل اوبوں گواری قابو کا چی پدریم زلی غسل اوکو وی دام زان سر قابو کا ورطے وی ما خو زان سر قابو کولی خو اے محمد رسول اللہ تاسو صد پار ساتے زان اللہ اے جبریل زماد امت بڈیر جا تکلیف پی پزن کدن کے کچری او سمندرے دا پیو زلبان خواگشو دا زن کدن وقت کے دا چا پیلے گرگرو او پا مرو تالو وروری نو آگا دا زن کدن تند بے ختم نشی خا تکلیفی جبرائیل امین زیاد تکلیفی دا درم بزل غسل او بچ میں در توے کنٹرول کا نظم اومد چا زن کدن شروع شی دا دغیو بو نور للگیو بو ورکا چا تند ماتشی مینہ کئی کن من خوصر مینہ نکو خدای ریز منگا مینہ پیدا کی جبریل امین داد دو امزل ابو چکل پا قبر کے دے سوال و جواب لا من ربو کا و ما دینو کا و من نبیو کا لپاسی نبیاب دبان دے دوم رہا بط راشی چی بیاب بدن اور اخلی اگر دا قبر منج کے کلے چی دا خوب بیدار کی او دے پا قبر کے پاسی نداد دو امزل دا غسل و پا دا غو خور کا چی دا قبر تکلیف نا پا مانشی ارے تکبیر اللہ اکبر ارے تکبیر اللہ اکبر دا دوارو جانو سردار ورطوی دا دا دریم کارتو بوم چه دا قیامت پورت بادش پیلے پوکوالی شی بربندو لگڑ بای پی یبلغ پی سرطور سر بای دانور با دا انسان نا پوری را پوری اوزی چه پز مکو لاری مازغ با دا سر نبائی گی دیر تکلیف پی دا قیامت پورت بانده نتن دا بجاری و ساریش تاریشی دا محمد رسول اللہ امت اگوره و دا قیامت پورز بانده چه کلش پیلے پوکوالی چه نظم امت لده دریم کرد دو بونو بور کنگ چه دا قیامت پا تکلیف باندی پوینشی